بسم الله الرحمن الرحیم د ویډیو کتلو نه مخکې پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره لایک یې هم کړئ. نن چې کوم یونټ نمبر 2 نو په هغه کې نن زموږ ټاپک دی کروموزوم جین اینډ ډي ان اے. کروموزوم څه ته وایي، جین څه ته وایي او ډي ان اے څه ته وایي، دا به زموږ نن فوکس وي. ښه، نمبر فرست چې کوم کروموزوم، نمبر فرست موږ وایو کروموزوم. کروموزوم کله موږ د کروموزوم مینینګ لرا شو نو د کرومو مینز کلر، دا د دوو ورډ نه جوړ دی. یو کرومو دی د کم مطلب چې دی زموږ سره کلر، او بل چې کم دی د سوما نه جوړ دی د کم مطلب چې دی زموږ سره باډي. سو کروموزوم مطلب دا شو چې کلر باډي. د دې ته کلر باډي د دې د وجې نه لکه مطلب دا مینینګ یې ولا د څه په بیس ورکړی، دا مینینګ یې ولا د دې په بیس باندې ورکړی دی چې کم کروموزوم دا زموږ سره کله چې دی له سټینینګ ورکاو، لکه مطلب رنګ یې ورکاو، نو دی چې کم دی زموږ سره رنګ واغستو، صحیح شوه. د دې د وجې نه دی له چې کروموزوم نوم ورکو. نو کروموزوم اصل کې دی چې شی کروموزوم د دې ډیفینیشن چې کله موږ کوو دا خو موږ مینینګ د کروموزوم وچېړو چې د کروموزوم مینینګ دی کلرډ باډي. اوس د دې کروموزوم ډیفینیشن چې کله موږ کوو نو ډیفینیشن یې موږ داسې کوو چې دیز آر تھریډ لایک سټرکچرز پریزنټ ان د نیوکلیس آف د سیلز. تھریډ لایک سټرکچر دی، thread like structures present in the nucleus of the cell. د سیل په نیوکلیس کې دا چیرې پریزنټ دي، تھریډ لایک سټرکچر دي. لکه لیټ سپوز دا زموږ سره چیرې دا زموږ سره د سیل دی، دا چیرې دا لیټ سپوز سیل دی، او په سیل کې چې کوم دی دا زموږ سره چیرې نیوکلیس دی. نو په دې نیوکلیس کې چې کوم دی زموږ سره تھریډ لایک سټرکچر دی، او دغه تھریډ لایک سټرکچر ته زموږ سره چې وایي دغه ته کروموزوم وایي. اوس د کروموزوم منګه د دې دغه طرف ته راځو، لوکیشن خو یې منګه وویل چې دا چې په نیوکلیس کې. اوس د دې لوکیشن طرف ته راځو، لوکیشن د دې لوکیشن څنګه دی، لوکیشن. نو منګه د لوکیشن نه مخکې ستاسو په بوک کې شته دی نه، خو زه ول ټاچ ورکوم، تاسو په نهم کې ووایي را روان دي. یو چې کوم دی زموږ سره دوه قسمه سیلز دي. سیل خو به تاسو پیژنئ، تاسو چې کوم دی په اووم کې ښه ډیټیل سره ویلی. سیل چې کوم دی زموږ سره دوه چې کوم ټایپ دي د سیل. یو چې کوم دی زموږ سره پروکریاټک سیل دي، او دویم چې کوم دی زموږ سره یوکریاټک سیل دي. پروکریاټک سیل زموږ سره هغه سیلز دي د کم چې زموږ سره د ارګینیلي نه دا چې دا ممبرین نیوته او هغه ته چې وایي پروکریاټک سیل وایي. او چې کله تی زموږ سره د ارګینیل نه، ارګینیل خو تاسو ویلي په اووم کلاس کې، دا ارګینیل نه چې کله زموږ سره چې دا ممبرین تاوي او د نیوکلیس نه ممبرین تاوي او د ارګینیل نه ممبرین تاوي، هغه ته چې وایي یوکریاټک سیل وایي. نو اوس د کروموزوم چې کوم لوکیشن دی په یوکریاټک سیلز کې، دا د دې لوکیشن چې شی دی دا په نیوکلیس، انسایډ د نیوکلیس، په نیوکلیس کې دننه دی. چې شی دی انسایډ د نیوکلیس، د نیوکلیس دننه دی. مطلب د دې نه چې نیوکلیر ممبرین ته تاو دی، نیوکلیر ممبرین باونډډ دی. وایل چې کوم پروکریاټک سیلز دي موږ د دې د ارګینیل او د نیوکلیس نه به ممبرین نیوتاو. نو مطلب دا چې کوم کروموزوم دي دا زموږ سره په سایټوپلازم کې
دا چیرې دا په سایټوپلازم کې موجود دي. صحیح شو. نو د لوکیشن په باره کې موږ د کروموزوم وویل. اوس د کروموزوم موږ کیمیکل کمپوزیشن وو چې کروموزوم جوړ د څه شي نه دی. کروموزوم مینینګ هم ووه، ډیفینیشن هم وویله، لوکیشن هم وویله. اوس د دې موږ کیمیکل کمپوزیشن وو چې کروموزوم جوړ د څه شي نه دی. نو کروموزوم زموږ سره یوکریاټیک او پروکریاټیک، خو بس تاسو دلته چې کوم دی موږ به دلته د یوکریاټیک باس کوو. تاسو چې کله بره کلاسونو ته لاړ شئ انشاءالله تاسو به پې مکمل طور باندې پوه شئ. خو دلته به موږ د یوکریاټیک سیلز چې کوم دی د دې باس به کوو. صحیح شو. نو د یوکریاټیک سیلز چې کوم کروموزوم دی دا چې نه جوړ دی، دا جوړ دی د ډي ان اے پلس پروټین د چی شي نه جوړ دی، د ډي ان اے نه جوړ دی او د پروټین نه جوړ دی. او دغه پروټین ته زموږ څه شی وایي؟ هیسټون پروټین. هیسټون پروټین دا ورته وایي. صحیح شو. چی شی ورته وایي؟ هیسټون پروټین ورته وایي. ښه. اوس دا څنګه لکه مطلب ډي ان اے او پروټین چې کوم هیسټون پروټین دی او ډي ان اے دا څنګه رايوځای شوي دي او دا کروموزوم یې جوړ کړی. نو د دې سټرکچر هم ستاسو بوک کې نه وي، خو زه تاسو ته وایم دا لیټ سپوز جنرلی جسٹ فار یور انډرسټینډینګ، ستاسو د پوهې دپاره لیټ سپوز دا زموږ څه چی دی پروټین دی، دا زموږ سره هیسټون پروټین شو. نو د دې نه چې کوم دی زموږ سره دا ډي ان اے ټیک شي، ډي ان اے ته چې دا ریپي راوند ته دا داسې تاو شوی او یو سټرکچر یې جوړ کړی او دغه سټرکچر ته زموږ څه شی وایي؟ دغسې ډېر لکه یو هیسټون پروټین بل هیسټون پروټین او دغه رنګې دا ډي ان اے دا ډي ان اے دی، دا هیسټون پروټین شو، دا کم دا کلر چې دی دا ډي ان اے شو، دا هیسټون پروټین شو. دې هیسټون پروټین نه د ډي ان اے چې دی ریپ شوی دی، مطلب تاو شوی دی او یو سټرکچر یې جوړ کړی او دغه سټرکچر ته زموږ سره چې وایي کروموزوم وایي. اوس د کروموزوم موږ کیمیکل کمپوزیشن ویل، د کروموزوم د نمبر طرف ته راځو. ګوره کروموزوم نمبر په هر یو سپیشیز کې چې کوم دی زموږ سره یو سپیسیفیک نمبر اف کروموزوم دی. په هیومن کې چې کوم نمبر اف کروموزوم دی دا چیرې دا 46 دی. څومره دی؟ 46 دی. 46 نمبر اف کروموزوم دی. دغه رنګې زموږ سره نور ارګینیزم دی لکه زموږ سره چې کوم دغه دی دا ایلیفینټ دی، په دې کې چې کوم دی زموږ سره 28 پیر اف کروموزوم دی، مطلب 28 دونې زموږ سره دې کې دو کې ولا ضرب ورکړه دومره کروموزوم پکې دي او پیر پکې چیرې 28 دي. په هیومن کې چې کوم دی 23 پیر یعنی مطلب 23 پیر او 46 کروموزوم دي. نو په هر یو سپیشیز کې چې کوم دی زموږ سره نمبر اف کروموزوم دا سپیسیفیکي. صحیح. اوس د دې کروموزوم خو منګه کمپوزیشن دا بس دا من کروموزوم چې کوم ټاپک و دا بس ختم شو. منګې مینینګ وه، د هغه ډیفینیشن هم وکړو، د هغه لوکیشن، کیمیکل کمپوزیشن، نمبر هم ولوه. اوس دا ډي ان اے دی چې نو ډي ان اے طرف ته موږ راځو. ډي ان اے دا ډي ان اے سټینډ فار ډي اکسي رایبو نیوکلیک ایسډ. چې شي ډي اکسي رایبو نیوکلیک ایسډ. صحیح شو. نو ډي ان اے چې کوم دی دا هیریډیټي میټیریل دی کم چې زموږ سره دا د پیرنټ نه اپ سپرنګ ته زموږ څه چې کوي کریکټرز کم ټریټس دي د دې ټرانسپرنګ کوي د چې دی د ډي ان اے دی. نو ډي ان اے are the hereditary materials which are responsible for the transferring of traits from parents to offspring. کم چې د offspring د parent نه offspring ته خصوصیات دا منتقل کوي د structures ته د unit of heredity ته چې وایي ډي ان اے وایي.
اوس د ډي ان اے چې کوم سټرکچر دی دا زموږ څه چی شی دی دا ډبل هیلیکس سټرکچر دی ډبل هیلیکس سټرکچر responsible for the transferring of traits from parents to offspring کوم چې زموږ سره د پیرنټ نه اپسپرینګ ته چې کوي ټریټس خصوصیات دا چې کوي منتقل کوي دغه ډبل هیلیکس سټرکچر ته چې وایي ډي ان اے وایي ډبل هیلیکس مطلب دا دی چې دا زموږ سره چیرې دا زموږ سره د ډي ان اے چې کوم سټرکچر یې داسې ډبل هیلیکس شان د پړوی پرنګي چې کوم سټرکچر دی دا چیرې دا د ډي ان اے سټرکچر دی صحیح اوس د ډي ان اے چې کوم کمپوزیشن دی ډي ان اے جوړ دی چې شي نه دی دا ستاسو په بوک کې نه وي خو زه لږ شان ټچ ورکوم نو ډي ان اے چې کوم دی زموږ سره دا د سمال یونټس نه جوړ دی او دغه سمال یونټ ته چې وایي نیوکلیوټاید وایي نو موږ डी एन ए डिफिनीशन دسم شو کولای چې ډبل هیلیکس سټرکچر ریسپانسیبل فار ټرانسفرینګ اف ټریټس فرام پیرنټس ټو اپسپرینګ او موږ بل دسم شو ویلی چې پولیمرز اف آر موږ دلته ورکو آر پولیمر اف نیوکلیوټاید د نیوکلیوټاید چې شي دي دا پولیمرز دي پولیمر مطلب زموږ سره چې کله پولی مطلب ډیر چې کله زموږ سره ډیر نیوکلیوټاید رايوځي شي او کم سټرکچر جوړ کی دغه ته چې وي دغه ته ډي ان اے وي نیوکلیوټاید چې شي نیوکلیوټاید دا مانومر دي مطلب دیو چې کم دی زموږ سره چې کله ډي ان اے جوړ کړي سمال یونټ دي سمال سټرکچر دي کم چې زموږ سره چې کله دا ډي ان اے جوړ کړي دي اوس نیوکلیوټاید چې کم سټرکچر دی دا زموږ سره په دریو چې کم سټرکچر باندې مشتمل دی یو چې کم دی زموږ سره یو چې کم دی زموږ سره پینټوز شوګر دی بل چې کم دی زموږ سره یو فاسفیټ ګروپ دی دا ستاسو بوک کې نه بس اسې ټچ ورکوم بل چې کم دی زموږ سره د نایټروجنیز بیس نه جوړ دی نو دا چې کم دی د نیوکلیوټاید سټرکچر دی دا نیوکلیوټاید چې کم دی زموږ سره چې کیږي دا رايوځای کیږي یو پولیمر جوړوي او دغه پولیمر چې کم دی دغه ته زموږ سره چې وایي ډي ان اے وایي اوس د ډي ان اے کار چې شی دی نو ډي ان اے کار خو ما تاسو ته دوه وخت ویل چې د ډي ان اے کار دا دی چې زموږ سره چې کوي د خصوصیاتو دا ټرانسفرینګ کوي د پیرنټ نه اپسپرینګ ته نو اوس جین دی چې شی ډي ان اے مونږ اوس جین دی چې شی جین دا ویل منګه چیرې دا ډبل هیلیکس سټرکچر شو دا منګه ویل چې چیرې دا منګه ویل ډي ان اے دی اوس ډي ان اے د سب یونټ نه منګه ویل جوړ دی د ورکوټو یونټ نه جوړ دی او دغه ورکوټو یونټ ته منګه ویل چې شوی نیوکلیوټاید وای دا چیرې نیوکلیوټاید دی دا کم ریډ چې کم ما شټ کله دا چیرې نیوکلیوټاید دی کم چې زموږ سره سټرکچر اف ډي ان اے جوړ کړي اوس جین چې شی دی نو جین د دغه نیوکلیوټاید یو پراپر سیکوینس دی یا سیګمنټ اف ډي ان اے از کالډ واټ از کالډ جین
د ډي ان اے لیټ سپوز دا موږ چیک کړو د ډي ان اے یو سیګمنټ واغستو د ډي ان اے موږ یو پورشن واغستو د ډي ان اے دغه پورشن یا دغه سیګمنټ ته زموږ سره چی وایي جین وایي نو دا چې کوم سیګمنټ اف ډي ان اے د ډي ان اے چې کوم سیګمنټ دی دا ته چی وایي دې ته زموږ سره جین وایي اوس دا جین چې کوم دی زموږ سره دا بیسیک فنکشنل یونټ اف هیریډیټي د هیریډیټي چې کوم زموږ سره بیسیک فنکشنل یونټ دی دا چیرې دا جین دی جین چې کوم دی زموږ سره اصل کې د سپیسیفیک ټریټس د پاره چې کوم دی زموږ سره دا په سیلز کې موجود دي اوس په هر یو سیل کې چې کوم دی زموږ سره د یو سپیسیفیک خصوصیت د پاره دا جین موجود دی او جین چې کوم دی زموږ سره دا په پیر کې موجود دي ځکه چې زموږ سره یو سیل چې کوم دی دا زموږ سره د چی شي نه جوړ شوی دی دا د فیوژن اف میل اینڈ فیمیل ګیمیټ نه جوړ شوی دی نو یو کروموزوم چې کوم دی زموږ سره د میل نه راغلی او یو چې کوم دی زموږ سره د فیمیل نه راغلی نو ظاهره خبره ده دا زموږ سره چیرې دا زموږ سره کروموزوم دی دا چیرې دا زموږ سره کروموزوم دی دا چیرې ډي ان اے دی نو چې کله کروموزوم په پیر کې نو ظاهره خبره ده چې د دې سبا ډي ان اے هم دا جین به هم په پیر کې نو یو جین چې کوم دی یو د جین چې کوم یو پیر دی دا د جین یو پیر چې کوم دی دا د پیټرنل نه راغلی یو د میټرنل نه راغلی دا چې یو جین سیګمنټ اف ډي ان اے دا موږ نن کروموزوم جین او ډي ان اے دا ډسکس کړله Thank you for watching.